او چې کله ته یو سړی ویني چې پینسي بره ساتلي کنه او ګیره اوږده پرېښودي نو یې په ده کې څه چلي دا ستا خبرې ته مولای ته دا خبرې کوې چل پکې څه دی چې ګیره ښکلې غټه ساتلې او پیسې بره ساتلې او دا خو د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقې شکل جوړ کړی ده کې څه چل دی نو بیا خپلو مقتدیانو ته وایي چې بی چې کوي نه کېدی شي چل دی دې ته وایي چې چل پکې دا دی چې زموږ په مذهب نه نو دا دې په خپله اقرار کوي چې زما په مذهب کې اوږده ګیره او اوچتې پینسې دا نشته نه که څوک هم ولیدو نو بیا په ده کې چل دی ده حديث واورا إزرة المؤمن إلى أنصاف الساقين ده مؤمن پرتوك كپڑا لن ده نيم پڑا كي پوري ده مؤمن ويله ده پوري مزاق كول ده پا دين پوري مزاق كول دي بيدا بازوه مروي لكي سمو پالواني چي كي او سوكوه لكي خطو كي چرا مزاق پوري كي او تعجب بألو كي چي کل تا بازار توزي او روډونو ته وځي او دا هلکانو نن سبا دغه ډمانو فیشنې کړي هغه لنډ لنډ جنګي یې چې ویلي چې هغه د دې زنګون نمبر یي زنګون نمبر خو عورت دی په دې اوسوکې اعتراض نه کوي جي وي د بار ملکونو کوي دا هی تعلیم یافته سړی دی د دې دا صحیح دي دی که پکې عورت هم ښکاره کړي د زنګون نه بره کړي نو څه خبره نه ده خو که یو مسلمان د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري په نیت کوي نو بیا پورې مذاق کوي بیا پورې خاندي بیا رسول صلی الله علیه وسلم وی لا جناح او لا حرج علیه فیما بینه و بین الکعبین ها د دغه زینا والا د کوم زینا د نیم پړکی نه د ګیټو پورې وی دی منس کی چی دی کم زی کم کپڑا ساتی سا حرج پکی نشتی ما کان اسفل من ذالک فهو فی النار ہاں دی داگی گیٹون لین دی پا جہنم کی دی نو اس زمان سرا واجب زی کم یو دی دی گیٹون او چتول واجب دی مستحب کم زی دی نیم پڑ کی پوری دی نیم نا دی گیٹو دی بر سر پوری دسته یا ده گیتو پوری دسته سر گنجایش تیج تیج سمر اوچه تیج کسیو که صرف ده گیتو نو اوچه تیج سو که نگ اوچه تیج سو که نیم پڑکی پورا طول ده گنجایش تیج خو که ده گیتو نو ده کرا کز کو نبیوی ده پا جهنم کی دی لا ينظر الله الى من جر ازاره بطرا دق حدیث کی دی او اللہ با نگوری آگا چا تجی چا زم پسی سادر کپڑا راخ کو در تکبر دلاسا اس دی حدیث کی ایک سوچ بوتو کی دی حدیث کی دو مسئلی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو سزاگانی ذکر کری تعلیم دی خطیب پا جہنم کی اللہ بوتنے گوری دو سزاگانی دی خود دو کارونو دا پار دی یو کارن دی پوشو دی تکبر دلاز دو کارونو شو دا اولنی کسی دے فہو فی النار چی در اخ پی جہنم کی او دے جہنم کی دے اگا اگا سوک دے چی کپڑا زم پسی رکھا گی تکبوری اثر ندے ویلے دویم یو کس دے چی اگا کپڑا زم پسی رکھا گی ورسر متکبرم دے نو دے تخوب اللہ بلکل گوری نا پوشوئی کنا دی حدیث کی بلکل خبر واضح شو چی دوان گنا دا او دا دوان و سزا سدہ جدا دا دا سزا جدا شو دا اگا سزا سشو اگر جدا شو بلکہ بعض علماء قرآن اشنا خبر کردی دا وی دا کپڑا پزام پسی راک کود دا تکبور دے کتے دا تکبور بنیت نراک آگی دا اون اشنا خبر دا وی لازم نرے چستا پس لکی بسی چیز دا تکبور کو دا کپڑا زام پسی راک کود دا تکبور نکا دا او پایی که بیو روایت روڑ دا امام بو داود روڑ دے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ایاک و اسبال الازار فإنها من المخیلة وی زن دا کپڑی رخ کودون پا زن پسی ساتا زکا چی دا تکبر دے خیلم دے کرنے یعنی کدے اسلی را دا دم نخو دا سی شده دا متکبرینو نخیده گا متکبرینو تا سنی دی دا چی تکبر که زن پسی را کپڑا را کاغی سادر زن پسی را کاغی دا سادری دا سی پا اگو پروتی بن کڑی نی پا یو بلی را لولی نی دا دا متکبرینو نخیدی کرن اگور دے حدیث تا عمر
الانصاري رضی اللہ عنہ دا روایت نقل دے اگوی چی سڑے روانو پسان پسی دا کپڑا راک کو دنو رسول صلی اللہ علیہ وسلم را گیر کو او دکا خبر و تکولنو دے عمر و تووی چی اید اللہ پیغمبرا زمان پا دی پندو کیسا چل لے یعنی خنخ کری رسول صلی اللہ علیہ وسلم تی اے عمر دا خبر یادکا ان اللہ عز و جل قد احسن کل شیئن خلق اللہ گر ہر شیخ اس طرح پیدا کرے دیسے بکی سنیشتی بیاوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سی چلو کو دا اکثر خلق دا حدیث سننی دی خبر وضرب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی اربع اصابع من کفیه تحت رکبت عمر فقال یا عمر هذا موضع الازار ثم رفعها ثم وضعها تحت الثانية فقال يا عمر هذا موضع الازار امام احمد دا حدیث راولے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا زنگون نلان دی سلور گوتی دا سکی ہو دی دا نیم پڑکی پوری رسی وی عمر دا زیدے خواد لنگ دیزی پوری چی لنگ دیزی پوری دا مؤمن پینسی او سادری او لنگی دایو تاونی چیزا خیر دا عمر خدا ونی چیزا تکبر دا او تکبر ندیو اگو یا رسول اللہ زرہ پینسی زن پسی صد اللہ سرہ کاغم این اخبی مخنخ کاری یا خود نرے دیری یا بگی بل مشکل گنجائش بگی ملاو شو نا حالاکہ تکبری کو نو کچر تا گنجائش بکی وید آگا چا دا پارا چا تکبر دا لیسے نکی بیاخو بدتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلو چی سیدہ چی عمر تا تکبر نکنو بیاخو سید تا سو پوشی دا بدا خبر خلاصہ سشوا کا تکبر پا کیو کنی دا کار حرام دی بیا زمان دا خلقی منزد پر لازم رو چتینو گورا دا مسئلہ یادکا چی ناری ندا پارا پینسی دا گیتون برساتل دا پا منزد کیم لازم دی و بغیر منزدنم لازم دی منزد دا پارا اوچه تاول بیا پا دروازه کی دا کرسا دا پارا سنگ رواش و گنجائش دی پیداش دوم رسخت حدیثون دی بارا کی راگ دی بل سڑی پوری خونم دا کئی بل سڑی پوری مزد کئی او چی کل دیس را عدد شوی گنا چی کل دیس را عدد شوی چی معمولی دا پینسی دا سڑی اگدیشی کنا سڑی چی کور اسی چل دے سکون ورطنی سکون عدد شی دیس را سڑی سڑو پوری دا مزد کئی ہاں زنانب پوری وس زنانب پوری مزد دا کئی چی دا زن پسی کپڑا را کھا گی چی دا پٹی قیسہ الٹے شوی دا زنانو پندیخ کارا کڑی دی علاکان زن پسی چی دا پینسی را کھا گی نو طول حیائی دقی زیل را وستی چی حیائی وز دقی کی دا چی پندیخ کارا نشی او دا گیٹیخ کارا نشی داو تا شیطان دا کار دیسی کرده دا پیلم بگوری سندری با اوری فحاشی بگوری ٹک ٹاک بگوری پردو جنکوس را برا بیتی کئی لگر لباس با استعمالی آر سوا کئی خوچی دیت خبری لکه در اورسی و در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر و تا بیان کی نانو سنگ و سڑی چی دے پینسی گور برساتی او چی دے خپیخ کاری او چی دے گیٹیخ کاری دا خبر و تا طول شیطان گرانا کرده او چی کلتی سٹائل جوڑ شی گا نا دا ڈمانو دا طرپنا یا دا کرکٹیانو دا طرپنا تے گور بچی کئی کنی گئی خوچی صرف یو ڈم وینی او اگر پینسی برا ساتی لی تا گور چی دے ساتی برا گا نا کرکٹی کئی وری دو گا نا کدی کرکٹی دا گیر اگدکڑا سم اگدکڑا پا دی سینے پر تی گا نا دیم سبالا دا گیر اگدائی خو صرف مشکل و تا پا دی کدی چی تو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی سے کول بیل سر نمانی دا ڈم تابیداری کئی دا کرکٹی کئی دا پوٹبالی کئی دا بل او دا بل کئی خو چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا تابیداری دا پارشنو بے نکی اس نن سبا گورا ما دا خبر دو دری پیری اگر نن سبا دا گیر دیسی برش خونتا که ساتل دا دینا میں اشتائی جوڑ شایدی دا دی ڈمانو او دی کرکٹیانو او دی پوٹبالیانو او دی خلقو اس دا اشتائی جوڑ کلے زکر چی او سو تا دا پتاو لگی دویتا
یو دوریه ده حالاتو نه خبر نه دی سړی د ګیرې سره خیسته ښکاري نو لږ داسې برش غوندې کې پرېښودې پوره ګیرې نه پرېږدي هسې هغه برش غوندې کې نو دغه یاران هم اوس برش ګیرې پرېښودې دي دوی هم پرېښودې خو فرق دی په ده کې او په هغه چا کې چې د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري د لاسه پرېښودې اوس موږ سره چې دا کوم ځوانان ناست دي یو ځوان پکې راواله وی ګوره د دې ګیرې ته څومره خوند پوره کوي او یو هغه راولی چې د ډمانو د کرکټیانو د لوبغاړو د لاسه یې پرېښودي د هغه دې مخ ته وګوره نوري د هغه چا په مخ کې چې څوک کار د څه دپاره کوي د الله د رضا دپاره او د رسول صلی الله علیه وسلم تابعدارۍ د لاسه نو الله زموږ په حال رحم وکړي.